دېرش کلن عبدالروف د کندهار هغه اوسېدونکی دی چې د هېواد په روان تاوتریخوالي کې خپله چپه پښه او د اورېدو حس له لاسه ورکړي. عبدالروف چې تازه یې په کندهار ښار کې د سولې لپاره د پرلط خیمه وهلې، افغانان د جګړې اصلي قربانیان یادوي او له ښکېلو غاړو غواړي چې روان تاوتریخوالی نور پای ته ورسوي او سوله وکړي. موږ طالبانو او دغه حکومت باید سوله سره وکړي چې زما په رقم باید نور خلک نه یې ولې فایده نه کوي چې په پټه ګوډان سي یا ګړانده سي یا دغه رقم چې باید دوی سولې ته سره آماده سي چې نور مسلمانان داسې په ټکانو په جنګو کې باید خوږ نه سي چې زما پر حال باندې نه سي مقصد. د عبدالروف په څېر ممکن روان جنګ له ګڼو نورو کسانو هم د ژوند هیلې اخیستې وي. د جګړې د پای ته رسېدو په پار د کندهار یو شمېر نور اوسېدونکي هم د عبدالروف سره یو ځای د پرلط په دغه خیمه کې راټول سوي او وایي تر هغو چې سوله راځي خپل غږ به اوچت ساتي. تر هغه پورې نه درېږي چې سوله رانشي. موږ ادامه ورکوو، مخته ځو. د افغانستان پر نور ولایتونو کې هم موږ غواړو چې د خلکو سره په تماس کې څو خلکو سره ووینو چې د افغانستان ټول علما را مخته نه سي، علما عوام ورپسې نه سي. دا غږ باید د منبر راپورته سي. جنګ په ښکېلو غاړو دا غږ کوو چې دوی د خپل جنګ پای ته ورسوي، دوی د اوربند وټاکي او دوی د دواړو مذاکراتو سره حاضر سي تر دې چې دوی په پردیو ملکو کې مذاکرات سره کوي یا مجلسونه سره کوي. دوی د راشي په افغانستان کې د خپل مجلس ته ادامه ورکړي او خپل ملامتي هر یو خپل ملامتي ومني، هر یو د خپل بریا ومني. افغانان هیواد کې پر داسې مهال د روانې جګړې له ښکېلو خواوو د سولې او اوربند غوښتنه کوي چې طالبانو او امریکایي استازو قطر کې د افغانستان د سولې په باب څو خبرو ته هیلهمندي ښودلې ده. دغه راز تېره اونۍ د روسیې په پلازمینه مسکو کې هم د طالب استازو او روسي چارواکو ترمنځ د افغان سولې په اړه یوه غونډه ترسره سول.